د نیوز بریټین اړوندونکو السلام علیکم ستوري مشه په مکړه تازه لاندو مه مخبر ونوته امریکا وايي د هوایی دګر بریټ کې پرچاډه ځنډې شوې د امریکایي پوازې مرکزی کمانډنۍ کابل کې پر امریکایي عوامو افغانانو د ورستی ځن مرګ بریټ په اړه نور جزئیات مخبره کړي دي د امریکایي پواز د مرکزی کمانډنۍ کمانډان جنرال فرانک مکینزی وايي په دې پیګه کې پر هېچ چاډه ځنډې شوې د د پوانا هغه اېداوې نسمه د چغو کې تر بری دروسته پر لاسكونه کسانو ډزې شوې دي د د پوانا په چودې دن کو ټکو کې دا سمواد د ځای پر ځای شوې وو چې تر 14 ورسته پشل شوي او د خلکو د وجل کې دوه سبب شوي دي مکن زی داس مال د دا غسرګندونه کې وی چې ان شیدان ویلی وو تر 14 ورسته امریکایزو کونو ډزې کړې دي چله ملای ګڼ خلکو وژل شو اړ ورستی را پرونه کوي چې د اگست پښپښټمه په دې پیښه کې شو خو 200 ملکي افغانان او تر دېر لس پورې امریکایي اسکر ووژل شو او ملګری ملتونه وايي افغانان کلاون بشری وضعیت نازک دی ملګری ملتونه وايي افغانان کلاون بشری وضعیت نازک دی افغانستان د ملګرو ملتونو د خړو نړیوال پروګرام وایاند په تازه سرګندونو کې ویل چې روان 2023 کال په افغانستان کې شاوخوا 300 ملیون افغانان بشردوستانه مرستو ته اړتیا لري سرچنوي چې په افغانستان کې د جمی پراتکسره د خلکو ستونزو نوره هم ډیره شوې دي دی. ځکه لېبه خو د خړو لکماک ته سره مختیول بلخ او بیا د کرونو د گرمولو لپاره سونتو کې هم نه لري د خړو نړیوال پروګرام هم درز وای چې په افغانستان کې زورګون کسان بکرا شوې دي او دې مسألې په خپل د فکر کې چنور عمل وړه کړی دی د خړو نړیوال پروګرام تر دیوډه په افغانستان کې دروان بشري وضعیت پاړ اندیکنا خو د لیوټه ملریچ مرستندوی بنسټونه د دو خلکو لاس نیووي کوي لیدونکو لومځمه مننه کوم